الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. د ذوالحجې د میاشتې په 8 تاریخ د ورځې او یا د ذوالحجې د میاشتې د 8 تاریخ په شپه مکه مکرمه کې چې څومره حاجیان د تمام دنیا نه راجمع شوي نو په خپل خپل بلډینګ کې په خپل خپل کمره کې ټول حاجیان د حج احرام وتړي. د حج د احرام د تړلو هماغه طریقه ده چې کومه د عمرې د احرام ده تړلو. چې کوم د کمپنو مالکانی هغه خپل حاجیان خبر کی چې بیګا د شپې 12 بجې یا 2 بجې به مینا ته ځو نو تاسو ځانونه تیار کړئ او احرامونه وتړئ. چې کوم حاجیان سرکاري داخله کړي او د حکومت په ترتیب کې تلي نو کوم حاجیان چې په کومو بلډینګونو کې اوسېږي نو ځای په ځای باندې نوټسې ولګي یا اعلانونه ولګي چې په فلاني ټیم به بسونه راځي مینا ته به ځو او تاسو د مخکې نه ځانونه تیار کړئ د احرامونه وتړئ. نو د خپل بدن ظاهري صفایي به وکړئ، غسل به وشي، 2 رکعاته د احرام لمونځ به وکړئ او نارینه به لباس واچوي 2 څادره او بیا به د 2 رکعاتو نفلونه بعد دا نیت وکړي چې الله ستا د رضا دپاره د حج د کولو نیت کوم، تیره ته آسان کا او تیره نه قبول کا. سنت طریقه خدا ده چې د ذوالحجې د میاشتې په 8 تاریخ د انور د خطونه بعد حاجیان د مکې د ښار نه مینا ته روان شي. لیکن سبا رش دی، روډونه م ټول بند دي، نو په دغه وجه باندې تقریبا 99% حاجیان هغه د 8 تاریخ په شپه باندې د مکې د ښار نه
مینا ته ځي. د چا بسونه 10 بجې راورسي د شپې، د چا 11 بجې راورسي، د چا 2 بجې راورسي، د چا لیټ شي د سهار مانځه په ټیم کې راورسي. په چې څه ټیم کې بس راغه، د هغې نه وړاندې به تاسو ځان تیار کړي، احرامونه به مو تړلي، نیت به م کړي، او چې څنګه هم د حج نیت وکړو نو بیا به د حج تلبیه شروع شي، او د حج تلبیه او د عمرې تلبیه د احرام نه شروع کیږي. او د تلبیه طریقه هم دغه یو ده: لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. بعضی حاجیان زوانانی الکانی تعلیم یافته مخکې تللی راغلي او د دې موبایلو په ذریعې سره خپل کیمپونه معلوم کړي، لارې معلومه کړي، نو 10 15 شل کسان راجمع شي او د سحر لمونځ په خپل بلډینګ کې وکړي، او د نور د خطو نه پسه د مکې مکرمې د ښار نه مینا ته روان شي. نو که څوک پیدل هم ځي صحیح ده، خو عام خلک د مکې مکرمې د ښار نه د بسونو کې پیدل نه ځي. دواړه ټیک دي. مینا لکه دا اوس مکه ده، کعبه ده، او د دې کعبې نه مشرق اړخ ته اول مینا راځي، بیا ورپسې همدې اړخ ته مزدلفه راځي، او بیا همدې اړخ ته ورپسې عرفات راځي. پخوا مینا د مکې مکرمې د ښار نه بلکل جدا وه، منځ کې دشته وه، غرونو بیابانونو. نو سونه کلونه تیر شو د نبي علیه السلام د زمانې نه دننه پورې، نو ښار غوړېږي. نو اوس د مکې مکرمې ښار دا تقریبا مینا ته رسېدلی دی. اوس مینا او مکه بلکل د یو بل سره آبادیانې د یو بل سره جنګېدلي دي. مینا دا ټول غرونه دي او ټولې درې دي، او بیا په هغه درو کې په هغه غرونو کې پخوا به کچه کیمپونه لکه څنګه اوس چې په عرفات کې د حج په ایامو کې به ولګول او بیا به یې کوله وکړل. اوس د څو کلونو نه آخر پلاستیکي دغه لګېدلي دي، کیمپونه لګېدلي دي، او همدغسې کال 12 میاشتې لګېدلي. صرف د حج په دې ایامو کې دي د هغې صفایانې مو کي، بجلو سیسټم پکې سم کي، پکې ولګئ، او د اودس باتي او د اودس ځایونه هغه سم رسم کي. بیا پکې خپلې کیټګریانې د مکې مکرمې د ښار د اړخه کوم ځای کې چې جمرات راځي، شیطانان، نو دا اوس موجوده زمانه کې دا جمرات بلکل دا د ښار داسې وي چې په منځ کې دي. نو د مکې مکرمې د ښار د اړخه د شیطانانو سره د جمراتو سره د دې ځای نه دا کیمپونه شروع شي، او بیا داسې په مخه ځي. نو چې کوم جوخ کیمپونه وي خوا کې نږدې، دا اکثر د سعودي عرب د خلکو وي، د نور عربو د ملکونو وي.
یا زمونږ په پاکستان کې هم ډېر خلک داسې چې 10 لکه 15 لکه روپۍ یو حاجي داخله کړي د هغوی لپاره بیا دلته کې سهولتونه او بیا داسې ورپسې ځي. زمونږ د پاکستان د حاجیانو کیمپونه اکثر د جمراتو نه د شیطانانو نه تقریبا 2.5-3 کیلومتره لري. نو ګروپونو والا بسونو والا ټول حاجیان خپل کیمپونو ته ورسوي. یا لوی کیمپ لکه زمونږ دا مدرسه ده، د دې مدرسې یو په درې یو په څلور غټ کیمپ، بیا په هغه کیمپ کې خپلې علاقې وي او لارې کوڅې پکې، او بیا په هغه کیمپ کې دننه د درې ګروپونو خپل ځي او څادرې ترې راته وکړي. نو د 8 تاریخ د ماسپښین لمونځ، د مازدیګر لمونځ، د ماښام لمونځ او د ماسخوتن لمونځ، او د 9مې ورځې د سحر لمونځ سنت طریقه دا ده چې دا حاجیان د مینا په میدان کې تیریږي. نو په دغه ورځ باندې چې کله تاسو مینا ته ورسېدئ، مینا کې به بل یو کار هم نه وي، بس په خپل کیمپ کې به بیا ګروپ والا راپاڅېږي او هغه ټایم ټیبل هم ولګي جوړ کړي، اعلان وشي چې ماسپښین لمونځ به په دې ټیم کې کوو، مازدیګر به په دې ټیم کې کوو، ماښام به په دې ټیم کې. او ورکوټې غوندې خیمه او په هغه خیمه کې اوس فومونه دي، واړه فومونه به دومره فوم به هر یو کس ته میلاو شي چې ایله به د هغه ملا ورباندې راځي، د هغه ملا برابر یې جوړ کړي، او بیا حاجیان بالکل جوخ د یو بل سره داسې ناست دي په مینا کې. بیا د مازه په ټیم کې دا ټول فومونه راغونډ شي، یو اړخ ته کېږدي او د مازه دپاره پکې شی برابر کړي. نو په 8مه ورځ باندې به په مینا کې خپله تلبیه جاري ساتئ، 5 وخته به لمونځ په جمع سره، او د هر چا د خپل وس مطابق تلاوت، ذکر، درود شریف، استغفار او د فضلو ګپو شپو د خنداګانو او د غیبتونو نه ځان ساتل ترتیب. او بیا په دې کیمپونو کې دننه د خیمو نه بهر د اودسباتي ځایونه وي، منځ کې پکې پرده لګېدلي، یو اړخ ته نارینه او بل اړخ ته زنانه، او بیا د اودسباتي د ځای نه تمرینونه ولاړي، 10-15 کسان ورته ولاړي. بس دا ورځ دا 2-3 ورځې سختې په حج کې. ګوره پرون تقریبا قرباني اجازه لاړو که نن لاړو، سرکاري نن لاړو که نه، نو ګوره نن لاړو او نن 1 ذوالقعده ده. نو داسې ووایه چې حج ته تقریبا 43 ورځې لا پاتې دي او دغه حاجیان هلته ورسېدل. نو دا میاشت مخکې چې دی تللي دي دا به د خپل اعمالي عمرې به کوي، لمونځونه به کوي، طوافونه به کوي. حج باندې ټوټل 2.5 یا 3 ورځې لګي، په ټول حج باندې 2.5 یا 3 ورځې لګي، او هغه 2-3 ورځې هغه دا دي
اولنی ورځ د اتم تاریخ په مینا کې د حج په ایامو کې اولنی ورځ په اتم تاریخ باندې په مینا کې دا ورځ هم په مینا کې او د نهم تاریخ شپه دا هم په مینا کې دغه ځای حج شروع شو یا حرام اتړولو د خپلو بلډینګونو نه او بیا مو ورځ دلته کې راورسول او په اتم تاریخ باندې په مینا کې بس د حج یو سنت عمل دی بلکې دوه ورته ووایه یو دا ورځ او شپه د مینا په میدان کې تېرول دا هم سنت دی او د دې تعلق هم د حج سره دی او بل سنت عمل دا 15 منځونه د مینا په میدان کې په جمع سره کول دي دا هم سنت عمل دی او درې مخ تربیه د خواص موای بل خاص عمل د حج پکې نشته زنانه مسکه پرده لګېدلي زنانه خپل منځونه کوي ځان لا او نارینه په جمع سره کوي ما اوس درته وی سنت طریقه خدا ده چې شپه په مینا کې تیره کې د نهمې او بیا په نهم تاریخ د نور د خطونه بعد د مینا نه روان شي عرفات ته پخوا به همدغسې و اوس ما درته ووایي چې حاجیان لکونو ته ورسېده ګڼه ګوڼه ازدحامي رشي عذر دی نو د دې عذر په وجه باندې سرکاري حاجیاني او که پرایویټي د نهم تاریخ په شپه کې حاجیان د مینا نه بوځي عرفات نو څه حصه د شپې تېره شي څه پکې پاتې شي د سهار لمونځ د نهمې ورځې په بعضې حاجیانو باندې په مینا کې راشي بسونه راونه رسي او بعضې حاجیانې د عرفات میدان ته ورځي څه خبره نشته د بعضې سنت اعمال د رش د عذر په وجه باندې پاتې شي نو څه ګناه پکې نشته دی بس ګروپ والا سوی هغسې به کې چېرته په سلو کې 1% یا یوم نه بلکې 9% حاجیان داسې وي چې هغه د مینا نه عرفات ته پیدل ځي داسې هم وي لیکن تقریبا د مینا له عرفات ته داسې وایه چې تقریبا 100% حاجیان د مینا نه عرفات ته ځي په بسونو کې نو د نهم په شپه به احرام خو مخکې نه تړلی دی ښه زنانه چې د حج احرام تړي که کومه زنانو دپاره مسله دا ده چې ځوانې زنانۍ او بیماري راځي نو هغې د پېښور د ښار نه مخکې نه ډاکټرانو ته ورغلي او خپل ترتیب یې جوړ کړي هغې ورته ګولۍ لیکلي نو میاشت نیمه که د دوایانو په ذریعې سره زنانه هغه خپله بیماري معطله کي مؤخره یې کي نو دې کې څه ګناه نشته لیکن که کمې زنانه دوی نه ده خوړلې او بیماري راغلې وه او د مینا نه د مکې مکرمې نه مینا ته تله او د حج احرام یې تړلو نو د بیمارۍ په حالت کې به د حج احرام وتړي د بیمارۍ او د حج د احرام د تړلو په منځ کې څه تضاد نشته یو د حج ټول احکام به زنانه په بیمارۍ کې کوي څه ممانعت نشته ما سوا د طواف زیارت نه چې دا به وروستو کوي
نو دغه زنانه به مینا ته ملاړه شي، عرفات ته به ملاړه شي، مزدلفې ته به راشي، واپس به راشي. دا ټول کارونه به دې په بیماري کې وکړي، هېڅ قسمه څه ګناه پکې نشته. لمونځونه به نه کوي، تلاوت به نه کوي، قرآن کریم ته به لاس نه وړي، او باقي تمام اذکار، دعاګانې، استغفار، درود، تلبیه، وقوف عرفات، وقوف مزدلفه، رمی د جمراتو، دا ټول کارونه به کوي. د عرفات میدان ته حاجیان ورسي، نو د عرفات په میدان کې بیا غټې غټې خیمې په یو خیمه کې 200 300 400 500 حاجیان راځي. پخوا به د ساده ټینټونو واړه واړه به او زاړه به د سر به اکثر لګېدل، او عام ساده پکې به پکې لګېدلي. بیا څه زمانه بس پکې کولرې ولګېدلې. اوس لکه عیشت ته ګوره، دومره اوچت اوچت دغې خیمې، او یو اړخ ته بل اړخ ته پکې ایسیګان لګېدلي، او د دنیا جوسونه او آیسکریمونه او خوراکونه حاجیانو ته راځي عرفات په دې میدان کې. نو چې کله په شپه کې ورسېدي عرفات ته او یا د ورځې، نو بسونو والا سره نقشه مو وي، موبایل یې ځان ته مخې ته ایښي وي، او لارې معلوموي، ګرځئ به دې او خپلې خیمې ته به دې ورسئ. بعضې اوقاتو کې بسونه د لارې نه بې لارې شي، نو بیا د عرفات په میدان کې په ګنټو ګرځي. روز کالي مونږ تقریبا 2.5-3 غنټې کې مونږ خپل ځای ته ورسېدلو. د مینا نه عرفات ته لاره ترې خطا شوې وه چې یو ځل سړک ترې خطا شي، بل بیا ګرځي راګرځي، بیا چې راسمیږي پکې غنټې ولګي. نو تقریبا 11 بجې، یعنی د سهار د مانځه نه پس مونږ د مینا نه تللي بس ته ختلي، او ټول 8 کیلومتره لار ده. مونږ د ورځې 11 بجې خپلې خیمې ته یا په خوارو ورسېدو. داسې مې کېدای شي. نو ځکه به د الله نه هر وخت اللهم اني اريد الحج والعمره فيسرها لي، هر وخت به دا سوال هم کې نیت کې به هم دا و چې یا الله د حج د عمرې نیت کوم، تیره ته اسانه که، تیره ته اسانه که. ځکه دا مشکلات پکې راځي، الله دې رحم معامله وکړي. نو بیا د عرفات په میدان کې چې تاسو د خیر سره کوم وخت عرفات ته ورسېدئ، د احرام د پابندیانو خیال به ساتي، زنانه هم او نارینه هم. بیا مسنونه طریقه دا ده چې د نور د زواله پورې د ماسپښین د مانځه د ټیم د داخلېدو پورې د عرفات په میدان کې آرام وکړي، حاجیان خوب وکړي، او اکثر ټوله شوګیرۍ مې کړي ورم شي. چې کله د ماسپښین ټیم داخل شي، نو د ټول حج لب لباب، د ټول حج نیچوړ او خلاصه د ذوالحجې د میاشتې د 9 تاریخ د نور د زوال نه راواله، د نور د پریوتو پورې دا نیمه ورځ، دا د ټول حج خلاصه ده. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الحج العرفه، الحج العرفه، د حج خلاصه عرفه ده. عرفات دا د میدان نوم دی. ما درته وی چې د مکې مکرمې د ښار اول ځي، نو مینا به راځي،
بیا به د مینا نه پس مزدلفه راځي او بیا به د مزدلفې نه پس عرفات راځي. دا ټول تقریبا 9.5 میله ځای دي. نو په اوله ورځ د مکې مکرمې د اړخه چې ځې سټاپ به وشي په مینا کې، شپه به تېره شي ورځ به تېره شي او بعضې اعمال د حج به ادا شي او بیا به په راتلونکې شپه کې یا په سبا ورځ د مینا نه روان شي حاجیان عرفات ته، په مزدلفې به ورتېږي، مزدلفه به لاره کې پاتې شي او چېرته به راشي عرفات. او بیا په عرفات کې به دا ټوله ورځ تېره شي. د نور د خطو نه د نور د پرېوتو پورې دا ورځ دا به په عرفات کې تېره شي. خو د عرفات چې کوم وقوف عرفات ورته وایي او کوم ټیم چې فرض دی هغه شروع کېږي د نور د زوال نه. 8 بجې ورسېدی، 9 بجې ورسېدی، 10 بجې ورسېدی د زواله پورې، دا د آرام ټیم دی. او بیا د زوال پسې فوراً ټیم شروع شي د وقوف عرفات. وقوف عرفات، وقوف اصل کې د عربی په ژبه کې ودرېدو او ایسارېدو ته وایي. یو ځای کې ایسارېدل او ودرېدل دې ته ویل کېږي وقوف. او وقوف عرفات مطلب دا دی عرفات په میدان کې ایسارېدل او ودرېدل. نو اصل مسله خدا ته ګوره چې د حج احرام کم مسلمان تړلی دی او د زوال نه وروستو د 15 منټه هم د عرفات په میدان کې تیر کړل، بس د حج چې کوم رکن فرض دی ادا شو. حاجی چې د حج احرام تړلی وي او د حج د احرام په حالت کې د زوال نه وروستو د عرفات په میدان کې 15 منټه 10 منټه هم تیر کړي نو فرض شو ادا شو. انا سکه تر دې پورې فقها او کتابونه لیکي چې کوم حاجی د حج احرام تړلی دی او د زوال نه بعد د عرفات په میدان کې دی راتیر قدرې شو، ایسار هم نشو، راتیر قدرې شو، نو هم د چې کوم هغه رکن او فرض دی هغې څه شو ادا شو. په حج کې 3 کارونه فرض دي. اول احرام وي او دویم وقوف عرفه، د نهم ورځې د زوال نه بعد د عرفات د میدان ته انټري کېدل، داخلېدل، دې ته ویل کېږي وقوف عرفات. دا دویمه فریضه ده. او دریم فرض په حج کې هغه طواف زیارت دی. او بیا په دې 3 واړو فرایضو کې په ټوله کې اهمه فریضه او اهم رکن هغه وقوف عرفه ده. ځکه که طواف زیارت پاتې شو هفته بس پرې وکړي، 10 ورځې بس پرې وکړي، خو زیات نه زیات چې کوم جرم دی هغه به ورکړي. او وقوف عرفه که د چا نه پاتې شو نو دې مطلب دا شو چې بس حج نه لاړ. نو بیا په 9 تاریخ اول حاجیان چې څنګه د انور زوال وشي د ماسپښین لمونځ په جمع سره وکړي. د عرفات په میدان کې چې کوم جومات دی او په ټولو کې غټ جومات دی د هغه جومات مسجد نمره. په دغه جومات کې هغه امام جمع ورکوي چې هغه د سعودي حکومت مقرر کړی وي او هغې ته د حج امام وایي خلک. نو په مسجد نمره کې
د حج په امام پسې کوم حاجیان چې د عرفې په ورځ منځونه کوي د ماسپښین او د مازدیګر دا دواړه منځونه یو ځای وکړي او دا دواړه منځونه د ماسپښین په ټیم کې وکړي او په دغه وخت کې بیا په دې جومات کې د حج امام د حج خطبه ووایي د ټولې دنیا مسلمانانې په ټي ویګانو کې موبایلو کې اوري او په ډېرو خیمو کې لوډسپیکر یې لګېدلي نو خیمو ته اوازونه رارسي بازو ته نه رارسي لیکن په مسجد نمره کې یا 1 لاک یا 1.5 لاک چې ډېر زیات شي که نه نو په دې کې 2 لکه خلک ځایږي او په حج کې وي 15 40 لکه خلک دا باقي 38 یا 40 لک خلک دا ټول په خپلو خپلو خیمو کې منځونه کوي د عرفات د میدان غار غار بورډونه لکه هغه مخامخ بلډینګ دی داسې لوړ لګېدلي وي او په کیلومترو او په میلونو غیر چاپېره میدان دی او دا ټول د خیمونه ډک د چا یو ځای کې د چا بل ځای کې د ملکونو خپل تقسیمي د دنیا روډونه پکې تللي دي نو کم حاجیان چې د عرفې په ورځ باندې د ماسپښین او د مازدیګر لمونځ په خپلو خیمو کې کوي نو زموږ مسلک او مذهب دا دی چې بیا به د ماسپښین لمونځ په خپل وخت کې کوي او د مازدیګر لمونځ به په خپل وخت کې کوي د ماسپښین لمونځ به په جمع سره وشي چې څنګه د ماسپښین لمونځ وکړلو نو د ماسپښین لمانځه د سلام نه بعد اول تکبیرات تشریق دی الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد نارینه به موي زنانه به موي نارینه په زور او زنانه په مزه او بیا به ورپسې تلبیه او بیا مسله دا ده په خبره ځان پوهه کوي وقوف عرفات کې دا نشته چې ټول خلک به راجمع کېږي او په یو ځای به ودرېږي نه د عرفې په ورځ په وقوف عرفات کې د هر حاجي خپل کاري او خپل فریضه وي نو په خیمو کې بدن نه ناس دي تلبیه به وایي ذکر بکی الله ته بچړاګانې کې دعاګانې بکی کله به پناس تناس دي چې پناس هستوي شي بیا به الله 7 منټه په ولاړه باندې ودرېږي او قبلي رخ به معلوم کړي وي نو په دغه ورځ باندې به بیا دا ترتیبي تلبیه به وایي استغفار به وایي درود شریف به وایي ته قرآن تلاوت بکی او الله جل جلاله ته بشراګانې کې ځان د بارهم خپل مور او پلار د بارهم خپلوانو د بارهم عام مسلمانانو د بارهم او د عرفات د میدان ته چې څومره خلک راغلي دي د هغې د بارهم او دا به الله ته سوال کوي چې یا الله زما دا خواري دا حج مې څه کړه قبول کړه نو ګوره په مسله ځان پوهه کړه فرض عمل څه شي دی د زوال نه پس د احرام په حالت کې د عرفات د میدان ته ور داخلېدل دا فرض دی دا فرض خو ادا شو ټیک شو او دا د حج فرض دی او دې د وقوف عرفه وایي ماسپښین او مازدیګر دا دواړه منځونه دا خو که څوک حج کوي او که نه کوي په ټولو باندې څه دي فرض دي دا خو به کوي او دریم عمل واجب دی واجب او هغه عمل چې کوم واجب دی هغه دا چې په نهمه ورځ د عرفات په میدان کې
د نور د پریوتو پوری ایساریدل دا واجب دی. که کم حاجی د ماښامه پوری ایسارو او د نور پریوتو ته 10 یا 15 منټه پاتې او دی د عرفات د میدان نه بهر ووتلو او بیا واپس نشه نو ګناه یې وکړله، حج کې یې نقصان راوستلو او بیا په ده باندې دم هم راځي چیرې اگر به ذبح کړي. نو د عرفات میدان ته د زوال نه پس اور داخلېدل فرض ده، دا دوه منځونه خو اسیم فرض ده او د ماښامه پورې ایسارېدل واجب. ټیک شو، باقي پاتې شو دا نورو خواري، تلبیه، ذکر، تلاوت، نوافل، توبې، دعاګانې، الله ته ژړاګانې، دا ټول سنت اعمال دي. دا چې چا څومره ډېر وکړه ګټه ډېره وکړله او که چا کم وکړه ګټه یې کمه وکړله او که چا هېڅ هم ونه وي نو بس تاوان یې وکړو یو قسم. خبره باندې پوه شئ که نو یو ترتیب به ځانله جوړ کړي. درود شریف ټولو ته یاد دی، استغفار ټولو ته یاد دی، کلمې دا شپږ کلمې اکثرو مسلمانانو ته یادې وي او د قرآن تلاوت واړه واړه قربجیدونه اکثر حاجیان د ځان سره وړي، هینډ بیګ کې واچوه تلاوت به پکې کې. او که هغه درنه پاتې وو نو سورت فاتحه، سورت اخلاص او سورت تبارک الذی، سورت یاسین دا درته یاد دي. لنډه ده چې څه درته یاد دي بس هغه ورځ باندې وایه. خو په ټولو کې اهم څیز تلبیه ده او دویم اهم څیز الله پاکه توبې وکړل دي چې الله سمې کړي دي په صدق دل سره زه ایمانه یم او تا ته توبه وباسم او دا عهد او دا عزم کوم چې بیا د بار به دا ګناهونه نه کوم توبه. او دریم اهم څیز په دغه ځای کې الله ته ژړاګانې او سوالونه او دعاګانې کوي. دا درې کار پکې اهم دي. څه شی؟ تلبیه او توبې وکړل بار بار او الله ته سوالونه او ژړاګانې کول د ځان لپاره، د خپلوانو دپاره، د مسلمانانو دپاره، د تمام امت دپاره، بلکې د تمام انسانیت دپاره چې الله لا څومره انسانان دي دې ټولو ته هدایت وکړو مسلمانان یې. دا شی په یو حدیث کې یو درې اعمال راغلي دي، بهتره دا ده چې حاجیان دا وکړي. یو دا حدیث کې راځي چې د عرفات په میدان کې کوم حاجي سلسله سورت اخلاص وایي او سلسله دا کلمه وایي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير او سلسله هغه درود شریف وایي چې کوم تاسو په مانځ کې وایو نو ټوله په نیمه کې هم نه لګي. نو الله پاک فرشتو ته وایي چې زما د هغه بنده څه انعام دی چې زما حمد ادا کړه او زما په پیغمبر باندې درود وي او بیا الله جل مجلوه سوالم په خپله کوي، جواب هم په خپله کوي چې ما د ګناهونه هم معاف کړل او د دې وظیفې د برکته د دې انعام دا دی که د عرفات د میدان د دې ټولو خلکو په باره کې دی ما ته سفارش کوي نو هم به زه د ده سفارش منم. دا سړی یادي نور باقي څه مخصوص قسمه یو داسې ذکر د عرفات په میدان کې نه دی مقرره چې د هغې ویل یا فرضي او یا واجبي او د هغې د پرېښودو په وجه باندې په حج کې نقصان یا عدم راځي، دا پکې نشته. خبره باندې پوه شوې چې
چې دا ټیم شي لکه دا اوس مونږ چې کوم ماحول کې راشي دغه وخت کې بیا ټول حاجیان بس څوک بسونو ته خېږي او څوک پیدل په مزه مزه باندې روان شي. په نهم تاریخ مسله دا ده چې څنګه د نور پرېوتو نو د اختر شپه شروع شوه د اختر شپه شروع شوه ځکه د نور د پرېوتو سره د اختر شپه شروع شي بیا ټول حاجیان د عرفات را روان شي چېرته واپس د مکې مکرمې د ښار په طرف خو چې واپسي کې نو د عرفات نه به راځي چېرته مزدلفې ته عرفات کې مخیمې دي او مزدلفه مینا کې مخیمې دي او د عرفات په میدان کې بیا خیمې نشته دي بیا دشته ده لغړه ځمکه ده کرش دي باجري ده خاورې دي او د دنیا روډونه دي د عرفات د میدان چې حاجیان را روانېږي نو تلبیه خو به وایي د عرفات د میدان تقریبا اندازتا 95% حاجیان نارینه او زنانه دا ټول پیدل راځي ګڼ روډونه دي او په هغه روډونو باندې دا لیکلي چې دا د پیدل د خلکو لپاره دي بس یو سیلابونه رواني په دغه روډونو باندې د خپلې خیمې نه چې راووتلې دا خبرې به تاسو د مخې ته راځي او دې روډونو ته رارسي نو دې کې لږ تکلیف دی چې ګیر چاپېره بسونه ولاړي او بل تکلیف دی چې د ټولو خیمونو د حاجیان راوځي نو جمکټې او ګڼې جوړي او درېیم تکلیف دی چې دا ټول روډونه د چترونو او د بوتلونو او د کارټونونو ډکي خو چې کوم وخت کې دا نیمه ګنټه ولګي یا یو ګنټه ولګي دا د میږي په قلم باندې راتلي دي خو چې کله روډ ته راووتلې او خاص کر د عرفات د میدان چې کوم غټ جومات دی به د دې جومات نه چې څنګه راوغوښتلې که نه نو بیا روډونه باندې خلک روان شي بس بیا کله روډونه بیا پکې رش مشم نه راځي ګڼه ګوڼه نه راځي شپه مو وي نور خو وي نه او بیا ټول حاجیان رواني ډلې ډلې لس کسان پنځه کسان ملګري څو ځان رواني او ځای په ځای باندې یو اړخته بل اړخته کانټینرې لګېدلي د عرفات د مزدلفې پورې او جوسونه مو ورکوي یخې اوبه مو ورکوي دا ترتیب نور به پریوځي د عرفات په میدان کې لیکن د ماښام لمونځ به نه کې نه مې د عرفات په میدان کې او نه به د ماښام لمونځ په لاره کې که د شپې 10 بجې شوې 11 بجې شوې 12 بجې شوې نو هم به د ماښام لمونځ نه کې رارسې به چېرته د مزدلفې میدان ته ما درته ووایي که خیري وبه یې ګورئ په کومو روډونو چې تاسو را روانې که نه نو 1 کیلومتر چې راشي بیا غاټ بورډ لګېدلي عربی کې او انګلیش کې اردو کې ورباندې لیکلي چې دومره کیلومتره پاتې شو دومره کیلومتره پاتې شو نو بیا اخر کې بورډ لګېدلي چې بس دا عرفات د مزدلفې د حدودو نه رادننه شو بیا د مزدلفې میدان هم په میلونو باندې دی روان به چې کله د مزدلفې د میدانونو ته راننوتلې نو اکثر حاجیان څوک یو اړخه د خوارې شي څوک بل اړخ ته خوارې شي څوک د روډونو په غاړه باندې پریوځي څومره چې مخکې ځي دا لارې ډکېږي خو کوشش به دا کې چې ځان مخکې ورسي
د مزدلفې په میدان کې چې کوم غټ جومات دی د هغه غټ جومات نوم دی مشعر حرام. مشعر حرام لوی مناري دي د لرې نه ښکاري، د دې نه یو فرلنګ مخکې یا د دې نه یو فرلنګ وروستو یا ښي اړخ ته یا ګس اړخ ده، کوم اړخ ته چې درته ځې به ځان له لټې. دا حاجیان بالکل یو بل سره جوخ جوخ پراته وي او د به ګرځې ورپسې چې دومره ځای درته میلاو شي چې پوزکې خور کې او شپه پې تېره کړي. نو د مزدلفې دا شپه چې کوم دی که نه دا داسې ای لکه په طبقي باندې تېرول، ځکه چې د مکې مکرمې نور خو ګرم وي او ټول ورځ پې نور لګېدلي نو دا میدان که کوم ځای کې فرش شوی هم وي که کوم ځای کې باجري هم وي هغه په ګنټو باندې بیا یخېږي نه. نو اکثرو حاجیانو چې د مکې مکرمې د ښار نه ځي پوزکي میلاویږي په 10 ریاله باندې، پخوا به په 15 ریاله میلاوي ده، اوس په 10 ریاله باندې میلاویږي او راقد کړي او حاجیانو ځان سره به بیکي اچولي عرفات دی ویزي او بیا د عرفات چې کله راځي په مزدلفه کې کومه شپه تېروي دا پوزکي د دې 2-3 ګنټو لپاره پکارېږي. د هغه پوزکي یو فایده خو دا وي چې د هغه ځمکې د ګرمۍ نه هم لږ بچ شي او بل دا چې احرام به دې زیات په خاورو کې د خریدو نه هم بچ شي او دریم دا چې د مونځ د کولو دپاره به درته یو ځای میلاو شي په دې باندې مونځ کې. بیا چې شپه تېره شي نو دا ټول پوزکي بیا خلک دغه ځای کې پرېږدي، بیا مخکې د ځان سره نه وړي شي او نه وړي په دې پاتې شي. بیا نو د مزدلفې میدان ته چې ورسېدلی په دغه شپه کې کم کارونه دي. اولنی کار د اختر په شپه د مزدلفې په میدان کې هغه دا دی چې اودسونه په تاسه کوي. دویم عمل بیا ورپسې دا دی چې په کوم ځای کې هم درته ځای میلاو شوی و نو د ماښام او د ماسخوتن دواړه منځونه به یو ځای وکړي. د مزدلفې په میدان کې د ماښام او د ماسخوتن دا دواړه منځونه یو ځای کول واجب دي. که دغه منځونه مو په جمع کول نو هم به یو ځای کوئ او که ځان هم کول هم به یو ځای کې. عام طور سره نارینه شپږ اته ملګري را یو ځای وي، د عرفات د میدان چې را روانېږي 100-150 کسان سره ملګري شوي وي، خو د دې ګڼې ګوڼې د ونې او د ازدحام د وجې نه بیا ملګري خورېږي 2-3 څلور ملګري پاتې شي. دغه چې کوم ملګري پاتې یو به پکې امام شي او دا نور ملګري به ورپسې شاته ودرېږي او یو اذان به وکړي او یو اقامت، یو اذان او یو اقامت او په دغه یو اذان او یو اقامت سره به اول د ماښام لمونځ وکړي او بیا ورپسې د ماسخوتن لمونځ. نو دا دویم عمل شو، دا دواړه لمونځونه یو ځای او په یو اذان او په یو اقامت سره او دا دواړه لمونځونه یو ځای کول واجب. د ماښام نفل به سنت به د ماښام نه پس نه کړي، ماښام مونځ بیا فورا ورپسې د ماسخوتن لمونځ او بیا د ماسخوتن په مانځه پسې وروستو بیا اول د ماښام سنت او بیا د ماسخوتن او بیا ویتر. او بل عمل د مزدلفې په دې میدان کې د اختر د شپه د مزدلفې په میدان کې تیرول دا عمل سنت دی او دا د حج په سنتو کې راځي. اوس دا شپه چې ته تیرې نو که په خوب کې تیرې او که په ویښه تیرې
او کبه دغه شپه کې مونځ کې تلاوت کې ذکر کې استغفار وایي تلبیه وایي الله ته سوالونه کې توبې وباسي. حاجیان مونږ ټول کمزوري عرفات کې مونږ ټوله ورځ ګرمۍ کې تېره شوي او بیا دا درې څلور ګڼې مزله مو شي نو بیا په دې شپه کې حاجیان ویښ نه شي پاتې کېدی خو ټول حاجیان بس پرېوځي ودرېشي څملي مونځونه وکړي بیا هر حاجي څوک راپاڅېږي نیمه ګنټه عبادت وکړي څوک یو ګنټه عبادت وکړي څوک دوه ګنټې عبادت وکړي څوک 10 منټه عبادت وکړي هغه د هر شخص خپل کار. او حدیث کې راځي چې او فقها هم لیکي چې د مزدلفې دا شپه په فضیلت کې دا د شب قدر د شپې نه هم افضل ده. نو د دې د وجې نه څه ناڅه عبادت په دغه شپه کې پکاري دعاګانې الله ته سوالونه توبې ژړاګانې او بل عمل هغه د اختر په ورځ د اختر په ورځ د مزدلفې په میدان کې د اختر ورځ کله شروع کېږي د صبح صادق نه راختونه بعد د عرفې د مزدلفې په میدان کې به د صبح صادق د راختو پورې ایساري چې څنګه صبح صادق را وختلو ګړې کې به درته پته ولګي او یا به اذان واوري د مشعر حرام د جمعات نو پته به ولګي چې سهار څه شو را وختلو. نو د سهار د راختو نه بعد د مزدلفې په میدان کې یو عمل دی او هغه واجب دی او د دې عمل نوم دی وقوف مزدلفه. وقوف مزدلفه او د وقوف معنی ایساریدل ادریدل دی لیکن اصل واجب هغه چې څنګه په حاجی باندې د احرام په حالت کې د اختر د ورځې صبح صادق د مزدلفې په حدودو کې را وختلو نو واجب پوره شو. واجب څه شو؟ پوره شو. د صبح صادق د راختو نه بعد 15 منټه تیر کړه که 10 منټه تیر کړه د مزدلفې په میدان کې واجب څه شو؟ ادا شو. البته سنت طریقه دا ده چې د سحر مونځ دې وکړلو د مزدلفې په میدان کې نو د سحر د مازه نه بعد اول تکبیرات تشریق الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد او بیا ورپسې تلبیه او بیا د تلبیه نه بعد با ودرېږي او قبله ته به مخ کې 15 منټه 10 منټه 15 منټه او لاسونه به اوچت کې او الله ته به سوالونه دعاګانې کې دا د وقوف سنت طریقه ده. او بل دا چې را روانېږي به نه ګړی به دې په ټیم کړي پته لګي چې نور راختو ته تقریبا یو 15-20 منټ پاتې شي نور راختو ته 15-20 منټ پاتې شي بیا د مزدلفې د میدان نه را روانېدل سنت دي. که مخکې را روان شوي څه ګناه نشته که لیر شوي هم څه ګناه نشته خو عام طریقه دا ده. د بعضې حاجیانو خیمې هغه د مزدلفې په حدودو کې دي. د بعضې حاجیانو خیمې د مزدلفې په حدودو کې وي نو د کومو حاجیانو خیمه د مزدلفې په حدودو کې ده نو که ده په واپسې کې ځان خپلې خیمې ته را ورسولو او دا شپه په خیمه کې تېره کړله او دا وقوف مزدلفې په خیمه کې وکړلو او دا دواړه منځونه په خیمه کې وکړل نو صحیح ده څه ګناه پکې نشته. هلته بیا په خپله سړي ته پته لګي
چې پاتم تاریخ مینا ته ورسېدې هر چا ته پته ولګي چې زما دا مینا دغه خیمه د مزدلفې په حدودو کې ده او که دا ده مینا په حدودو کې ده. خو البته سنت طریقه دا ده چې مزدلفې دا شپه کړو میدان کې تېره کړي. بیا د اختر په ورځ باندې چې د سهار مونځ دې وکړه او نور راختو ته لږ ټیم پاتې شو تلبیه به شروع کړي او بیا به مینا ته را روان شي. نو دا اوس د اختر ورځ ده. نو د اختر په ورځ باندې بیا د انور د خطو نه بعد په حاجي باندې یو څو کارونه دي. اول کار شیطان ایستل، دویم کار ورپسې قربانی کول، او دریم کار بیا ورپسې سر خریل، او څلورم کار طوافي زیارت کول. خبر باندې پوه شئ. شیطانان ورته وایي، جمرات ورته وایي، دا درې دي درې. او په داسې لین کې دي لکه دا څنګه چې موږ یو. نو د مینا د اړخه چې راځي اول چې کوم شیطان راځي هغې ته ورکوټې شیطان خلک وایي، جمر اوله. ورپسې دویم شیطان هغې ته درمیانه وایي، او بیا ورپسې چې کوم اخر کې راځي د مینا د اړخه اخر کې او د مکې د اړخه اول کې دې ته غټ شیطان وایي. نو د اختر په ورځ باندې صرف د یو شیطان ایستل دي، او جمره عقبه غټ شیطان. او سنت طریقه دا ده چې د مزدلفې په میدان کې کومه شپه حاجیان تیره کړي نو د دې دریو څلورو ورځو د ایستو دپاره چې کوم کاڼي دا د مزدلفې په میدان کې راغونډ کړي. او مسنونه طریقه دا ده چې هر یو کاڼی د کجوري د ګیټ کې برابري یا د هغې نه معمولي لږ ورکوټې یا غټ. او مستحبه دا ده چې دا کاڼي په اوبو باندې وینځي. تقریبا 70-72 کاڼي به راغونډ کړي او وړې وړې بوتلې میدانونو ته نه ډکي. هغه بوتل کې به یې واچې او بیا به دا د ځان سره دا بوتل به د ځان سره سنبال کړي. چې د مزدلفې نه مینا نه را روانې د مزدلفې نه مینا ته را ورسېدې، په لومړني شیطان به هم راتېر شي، په دویم به هم راتېر شي، دریم شیطان ته چې را ورسېدې نو چې ورنږدې کېږي کاڼي به را وباسي، و کاڼي به ترېنه جدا کړي، وبیا شماري او په دې ګس موټي کې به ونیسي، او بیا به په مزه مزه په مزه مزه په مزه مزه به ورنږدې کېږي. ساړوبې به په ځان نه راولي او تر کېږي به نه یره به په ځان نه راولي، ځان به نه خلاصي. دا یو اهم عبادت دی او د حج عبادت دی او واجب عبادت دی چې د دې اړخ نه را روانې اوږد دیوال دی. نو دغه ځای کې ګڼه ګوڼه دغه ځای کې ګڼه ګوڼه نو کوشش به دا کې چې داسې د دې نه به لږ پته راشي او بیا به داسې په مزه مزه په مزه مزه په مزه مزه هېڅوک چاته څه وایي نه. کوشش به دا کې چې دې دیوال ته ځان راورسي. د دې غټ دیوال نه یو 2 ګزه تقریبا دی خواته بیا د سینې برابر دیوال دی، او د دې غټ دیوال او د سینې د برابر د دیوال ترمنځ داسې یو کوڅه ده. نو دا مخامخ دیوال ایستل ضروري نه دي، ضروري خبره دا ده چې دا کاڼي د لارې د کوڅې ته څه شي ورپرېوځي. بیا به د دې دیوال په خوا کې ودرېږي، یو کاڼی به راولي الله اکبر، بل کاڼی به راولي الله اکبر، نو به داسې ولې انا به بالکل لاس وکړي، انا به داسې لاس ډېر اوچته او دومره به ویل چې دا لاس دی د دې طرف نه څه شي جدا شي. الله اکبر الله اکبر الله اکبر. نه به پکې بس کې ډېر زیات ایسارېږي او نه به ډېر زیاته چلتي کې.
مخامخ دیوال باندې کانې لګي او کنه لګي خو بچ دې کوڅه کې کانې پریوتلو اصل شی دا دی واجب عمل پوره شو دی عمل ته ویل کېږي رمی د جمرې عقبې رمی د جمرې عقبې رمی معنی اشتل او جمره عقبه ویل کېږي دی زیته او دی دیوال ته او دی شیطان ته نو د حج تلبیه د کوم ځای نه شروع شوې وه چې کوم وخت کې احرام تړلی او د حج د تلبیې د ختمېدو ځای د اختر په ورځ باندې 8 بجې 9 بجې څه ټایم کې چې یو غټ شیطان ته راورسېدې او ویشتل شروع کړي نو د دې سره به تلبیه بنده کړي بیا د شیطان د اشتو په وخت کې تلبیه نشته او د هغې نه بعد هم بیا تلبیه نشته دی دا لومړی واجب ادا شو بیا اکثرو حاجیانو د ګروپونو والا سره داخلي کړي او هغې ته نمبر ورکړي بیا ټول حاجیان خپلو خپلو بلډینګونو ته لاړ شي او انتظار کوي د حج ګروپ والا د هر چا سره چې تا د قربانۍ داخله کړې ده چې هغه تا ته جواب وکړي چې ستا قرباني وشوه نو دویم واجب عمل د اختر په ورځ باندې قرباني ده چې د قرباني نه خبر شوي بیا دریم واجب عمل دا دی چې سر به اخرئ او یا به سر ویښته کړکې کینچي به زنانه به کوسۍ کړکي د ګوتو د سرونه چې دا درې اعمال دي دا هر عمل واجب دی او بیا د دې درې اعمالو په منځ کې ترتیب هم سره واجب دي ترتیب اول شیطان ایستل او بیا قرباني کول او بیا سر خره سلورم عمل بیا ټول حاجیان د مکې مکرمې ښار ته راشي او بیا مسجد حرام ته راشي او بیا په مسجد حرام کې په 10مه ورځ باندې اول طواف زیارت وشي دا فرض دی او بیا په طواف زیارت پسې سعی وشي د حج دا واجب ده طواف زیارت 99% حاجیان په خپل جامو کې کوي ځکه چې په خپل بلډینګ کې قرباني وشوه سر دې اخریولو اوس به غسل وکړي وبلامبي او جامې وسکي بدلې کې زنانم جامې بدلې کې ځکه خیرن شي خوري شي او بیا په صفایي سوترای کې په خپل جامو کې لا شي ټول حاجیان څه کوي طواف زیارت وکړي نو دا فرض دی او د طواف زیارت نه بعد بیا د حج سعی ده کومو مرګرو سره چې زنانې نو زما خپل د مشورې یغې ته چې په 10 تاریخ باندې شیطان هم چې وښتلو نو کبه دی لاره کې درته اطلاع ملو شو چې قرباني دي او شو خو ډېره ښه ده او کني بیا د قرباني انتظار مه کوه زنانم د ځان سره بوځه او ته هم لاړ شه او د احرام په حالت کې څه وکړه طواف زیارت وکړه ځکه چې خدای مکه که زنانه در سره او د هغې بیماري په دې وخت کې شروع شوه نو بیا دې طواف زیارت نشي کولی اوس که ورځې ډېرې وي خو ټیک ده او که ورځې کمې پاتې وي او دې خو د هغې بیماري شروع شوې ده بیا لویه مسله جوړه شي چې طواف زیارت یې وکړلو بس اوس که بیا بیماري راځي مغاړې خلاصه نو په د لوی اختر په ورځ باندې د حج دا ګڼ احکام را جمع شي اول وقوف مزدلفه اول وقوف خدا په کوم ځای کې راځي د مزدلفې په میدان ځکه د صبح صادق نه پس ورځ شروع شوه ده او دویم عمل غټ شیطان اشتل دا په کوم ځای کې مینا کې دریم عمل قرباني دا هم په کوم ځای کې دا هم د حرم په حدودو کې په مینا کې
او دریم عمل سر خریل دا ټول واجبات او بیا ورپسې پنځم عمل فرض طواف زیارت او بیا ورپسې شپږم عمل صفا مروه دم سره نو دا شپږ اعمال دا په یوه ورځ کې کېږي یې خبره باندې یو پکې فرض دی او دا درې اعمال پکې څه دي واجب طواف زیارت وخت شروع کېږي دا لوی اختر د ورځې د سحر نه د 12 تاریخ د انور ده پریوتو پوری تاسو به وګورئ لکونه حاجیانی ډېر غریبانو کې ګډ ورشي اول ورځ مو طواف وشي بیا د شپې مو شي بیا په سبا مې کېږي بیا په دویمه شپه مو کوي بیا په درېیمه ورځ کېږي خو کوشش به دا کې چې د 12 تاریخ د انور د پریوتو نه وړاندې څه وشي طواف زیارت وشي ځکه که انور پریوتلو بیا د طواف زیارت وخت ختم شو بیا به هم کې خو بیا در باندې دم راځي که د 12 نه دي وشو دا سی ووایه چې د لوی اختر په ورځ باندې بس تقریبا حاجیان د حج 99% احکام څه کي پوره کي چې کله د صفا او د مروه په منځ کې سعی وشوله نور د سعی مغه طریقه ده د طواف مغه طریقه ده خو درته مخکې ټولې خبرې کړي نو بیا بل سنت عمل لري چې د طواف زیارت او د صفا مروه نه بعد با بیا کوشش دا کې چې دا شپه واپس مینا ته ورسي که ټوله شپه په مینا کې نشي تېرولی چې څه حصه د شپې په مینا کې تېره کې مینا شروع کېږي د جمراتو نه اکثرو د پرایویټ ګروپونو بلډینګونه د جمراتو سره نږدې وي نو بلډینګ نه شپې 12 بجې راپاڅېږه 1 بجه راپاڅېږه نو چې د جمراتو دې تر ورسېدلې بس مینا ته څه شوي رادن نشوي اوس که دا 2 نیمې غنټې یا غنټې متر روانې خپل کیم ته ځان رسې خو په مینا کې روانې څه پروا پکې نشته سنت عمل ده نو بیا د 11 تاریخ شپه مینا کې تېره شي بیا حاجیان خوشحاله او بیا ګپې شپې او بیا خوراکونه او په خپلو جامو کې وي خبر باندې پوه شو خوشحاله وي حج دا شپه په مینا کې تېرول سنت مؤکد عمل دی اکثر حاجیان پکې بې احتیاطي کوي بس بلډینګونو کې شپه تېره کوي بس سبا به سمه یا سبا شپه ورځ شپه هم تېره شي ورځ هم تېره شي دا مینا کې په مینا کې بیا صرف بس مزونه کول دي نور تربیه هم ختمه شوه او په مینا کې به بیا کوشش دا کې په دې باقي ایامو کې چې د غیبتونو نه د کنځلو نه د فضولو ګپو شپو نه د دې خبرونه ځان وساتي 11 تاریخ باندې بیا یو واجب عمل دی د حج په اعمالو کې او هغه د رمی د جمراتو په 11 تاریخ باندې 3 وړه شیطانان ایستل دي او هر یو شیطان به په وکانو باندې اولی او ترتیب داری چې د مینا نه اړخ نه راځي اول ورکوټی شیطان به اولی که د دې اړخ نه را برابر شوي هم صحیح ده او که د دې اړخ نه څوک د دې اړخ نه اولی څوک دیوال دی د راتلو په ډېک بیا حاجیان تقسیم شي څوک دې اړخ دی شي څوک او یو بل د ښکاري نه او ماغه طریقه ده الله اکبر الله اکبر الله اکبر او د رومني شیطان د اشتونه بعد بیا یو اړخ ته شي د قبلې نښې ورکړي دعاګانې به ووایي دعاګانې غوښتل سنت دي بیا به دویم شیطان ته روان شي بیا الله اکبر الله اکبر الله اکبر بیا به یو اړخ ته شي بیا دعاګانې غوښتل سنت دي دریم شیطان ته چې رالي غټ شیطان ته مکې طرف ته چې کوم دي هغه به بیا په وکاڼو باندې اولي او د دریم شیطان د اشتونه بعد بیا دعا نشته نیغ به را روان شي
بیا سنت طریقه دا ده چې بیا ډایرکټ راتاو شي په دې بله لاره باندې او بیا مینا ته خپل کیم ته ځان ورسي دو نیمې घंटा یو نیمه घंटा 2 घंटे پر راتلو کې لګي घंटा یو نیمه घंटा به واپس یې کې لګي او اکثر حاجیان چې د کومو کې بلډینګونه شیشه کې وي یا عزیزیه کې وي هغوی بیا په یو رسم تاریخ باندې راشي خپلو بلډینګونو ته घंटा 2 घंटे 3 घंटे آرام وکړي خوراک مراک وکړي جوسونه موسونه وڅښي بیا روان شي دغه ته مینا ته نو که دا ورځ دې په خپل بلډینګ کې تېره کړه د 11مې د باقي نیمه ورځ نو څه ګناه پکې نشته دي لیکن بیا کوشش به دا کوي چې بیا شپه چېرته ورسي مینا ته 12مه شپه به بیا په مینا کې تېره کړي بیا خپل ټیم ټیبل مقرري اکثر عالمان بیا نصیحتونه هم کوي وعظونه هم کوي بیانونه هم کوي او بیا په 12مه ورځ باندې بیا ماسپښین حاجیان په مینا کې وکړي او شیطان کانی ورسره وي او ټول سامانونه خپل بیګونه راغون کی او بیا حاجیان را روان شي چرته مینا ته په 12 تاریخ باندې بیا اول ورکول شیطان ایستل بیا دویم شیطان ایستل او بیا دریم داون نه پاسم دعا د دویم نه پاسم دعا او د دریم نه پاس بیا دعا نشته دی با د 12مې ورځې دریم شیطان دی چې وایستلو نو بس حج دی ټول مکمل شو آخری عمل د حج پاتې شو او د هغه عمل نوم دی طواف رخصت طواف وداع طواف صدر ورته وایي دا واجب دی طواف رخصت دا په هغه ورځ باندې دی چې په کومه ورځ باندې ته د مکې مکرمې د ښار نه خپل وطن ته واپس راځي ګنټه مخکې 2 घंटे مخکې 3 घंटे مخکې به طواف رخصت وکړي په خپلو جامو کې به کې رمل هم پکې نشته احرام هم پکې نشته او د طواف نه پس سعی هم نشته دی چې کله دی خدا چې کوم مسائل ذکر شوي دي کنه نو دا دغه کې زه خو په نه پوهېږم لکه د قاري صاحب سره بیا رابطه وکړئ دې کې ښودلی شي حاجي دا دې چې کوم ټیپ کړی دی دا بیا په دې کې کتلی شي قاري صاحب نه بیا ووالی دا د حج دغه دي نو اوس لمانځه ټیم دی که خیري موږ یو وګڼه بیا به نیمه ګنټه ایثار شو دلته که د چا کوم سوالونه وي په کومو خبرو باندې نه پوه شوي بیا به انشاءالله جوابونه ټیک دي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين